د افغانستان سوله د ټرمپ او عمران خان د ناستې مهمه برخه ګڼل کیږي. په پام کې ده د امریکا ولسمشر ډونالد ټرمپ د افغان سولې بهیر سره د همکارۍ په برخه کې د پاکستان پر صدر اعظم عمران خان باندې فشار راوړي. د پاکستان صدر اعظم عمران خان په درې ورځني سفر امریکا ته تللی، ټاکل شوی دوشنبه له ولسمشر ټرمپ سره وګوري. رویټرز خبري اژانس د یو لړپوړي امریکایي چارواکي په حواله ویلي چې د دغه ملاقات هدف د افغان سولې بهیر سره د عملی همکارۍ او په خپله خاوره کې د ورانکارو ډلو پر ضد د کوټلي ګامونو پورته کولو په هدف پر پاکستان د فشار اچول دي. دغه امریکایي چارواکی چې نوم یې نه دی په ډاګه شوی ویلي، امریکا غواړي پاکستان ته په روښانه ټکو ووایي چې امریکا به هغه مهال له پاکستان سره خپلې اړیکې ورغوي چې دغه هیواد د وسلوالو پر ضد عملي اقدامات وکړي. د ولسمشر ټرمپ او عمران خان لیدنه پر داسې مهال ترسره کیږي چې د افغان سولې په اړه د امریکایي او طالب استازي مذاکراتو اتم پړاو ته ننوځي. سلام او وخت په خیر، زه شاپور بختیار یم او تاسو د سپیناوی خپرونې لیدونکي یاست. په دې خپرونه کې د دې بحث لپاره راسره میلمانه دي د سولې د پراختیا سازمان مشر ښاغلی زمانګل دهاتی، په پاکستان کې د افغانستان پخوانی ډیپلومات ښاغلی احمد سیدی، او د ننګرهار پخوانی والی ښاغلی سلیم خان کنجزي. ټول سړي مشه بس بخیر راغلی. کنجزي صاحب، که بحث تاسو سره پیل کړم، فکر کوئ چې د عمران خان او د ډونالډ ټرمپ لیدنه او خبرې د افغانستان د سولې په برخه کې برخلیک ټاکونکې وي او مثبتې پایلې ولري؟ بسم الله الرحمن الرحیم. بختیار صاحب، تاسو ته، دهاتی صاحب ته، او سعیدی صاحب ته، او ټولو لیدونکو اوریدونکو ته خپل سلامونه وړاندې کوم. دې کې شک نشته چې د افغانستان د سولې په موضوع کې یو عمده رول چې لري هغه پاکستان لري، او د عمران خان سفر که موږ یوازې سفر ته راشو نو زه فکر نه کوم چې دا یوازې د افغانستان په موضوع باندې، بلکې پاکستان خپل هم د یو سلسله اقتصادي مشکلاتو سره مخ دی په دې وختونو کې. تاسو جیران کې استئ چې عمران خان څه وخت مخکې یو تعداد ملکونو ته سفر وکړ ترڅو د هغې نه کومک وغواړي چې سعودي ته لاړو، چین ته لاړو، یو تعداد نور هیوادونو ته سفر درلود ترڅو خپل هغه اقتصادي مشکلاتو ته رسیدګي وشي. په عین وخت کې عمران خان اوس د آی ایم ایف او د ورلډ بینک او د ایشین ډیولپمنټ بینک د بانکونو کومک ته ضرورت لري، او په دې بانکونو باندې ټول ډېر قوي هغه نفوس چې لري هغه امریکا ده. نو یو سلسله هغه د پاکستان خپل مسایل دي. راځو د افغانستان موضوع ته. تېره ورځ تاسې ولیدل چې په امریکا کې د پاکستان پخوانی سفیر، فکر کوم کې حسین حقانی نومیږي که حسن حقانی نومیږي، حسین حقانی، هغه واضح وویل چې د طالبانو مشران په پاکستان کې دي او اکثره پروازونه د پاکستان نه کیږي، او هغې واضح کړه چې د افغانستان د سولې په موضوع کې پاکستان ډېر عمده واضح رول لوبولی شي. نو په دې کې شک نشته چې د ټرمپ او د عمران خان ناسته کې به د افغانستان موضوع یو د عمده موضوعاتو نه وي. دا د افغانستان سیاسي نوم او د وضعیت هم ډېره روښانه کړې چې که امریکا او پاکستان وغواړي د افغانستان موضوع د دلته د سولې راوصل دپاره او دلته د دې مشکلاتو نه د خلاصون دپاره زه فکر کوم د ټولو نه عمده رول چې لوبولی شي د دوه ملکونو. یو وخت کې مخکېني ولسمشر کرزي صاحب وویل چې د افغانستان د سولې کلي له امریکا او پاکستان سره دی، یعنې تاسو دا خبره منئ چې واقعا کلي د دوی سره دوی کولی شي په افغانستان سولې راولي؟ په دې کې به شک تر ډېر حده پورې ځکه نه وي چې پاکستان کې افغانستان کې دا فعلي ناامني او دا انتحار انفجار او دا وضعیت چې منځته راغلی خو طالبان د لاسه دی، او طالبان چرته په سوړو او په غرونو او په سمڅو کې به نه اوسیږي، بلکې دا به د یو ځینې رهبري کیږي. دا به یو رهبری ته ضرورت لري، دا به یو سوق ادارې ته ضرورت لري، دا به یو کومک ته ضرورت لري. نو دې کې شک هم نشته چې د دیو مشران هغه وخت کې چې کله طالبانو نظام هم د منځه لاړ، دیو شک یا د دیو مشران یا په کوټه شورا کې او یا د پېښور په شورا کې منسجم وو او مخ کې روانو. نو دې کې شک نشته چې د افغانستان د سولې کلي به د پاکستان سره، په دې معنی چې که پاکستان په صداقت وغواړي چې افغانستان کې سوله راشي او وغواړي چې په افغانستان کې دا مشکلات د افغانستان مشکلات حل شي، د امریکا سره اوږه په اوږه دا به ډېر اسانه وي نسبتا د دې نه چې د نورو هیوادونو پکې دخیلي. او د امریکا ځکه پاکستان په خپله یو بل لار نه، د امریکا یو د قوي متحدون نه په منطقه کې دی، او تر اوسه پورې وو اوس هم د پاکستان او د امریکا روابط دومره نه دي خراب چې کوم څومره چې موږ فکر کوو، بلکې د دې روابط
ډیر عمیق روابط لري په دې منطقه کې او د پاکستان د لارې کولای شي امریکا ډیر مخ ته چغواړي په دې منطقه کې ورسیږي. نو که چېرته امریکا او پاکستان دواړه وغواړي چې د افغانستان په سوله کې یو مثبت رول ادا کړي او باید وي، نو زه فکر کوم دا سفر به په دې معنا باندې د ټول نه ډیره مهمه وي. مننه کوم، انشاءالله بیرته ګرځم. سید صاحب، ظاهرا ایالات متحده امریکا معلوم میشه که در مورد پروسه صلح افغانستان یا گفتگو با طالبان جدی است. خب این که پشت پرده چی جریان داره رو آدم نمیفهمه، ظاهرا اینا جدی هستن. فکر میکنه اگر امریکا واقعا جدی باشه و دونالد ترامپ بخواد که موضوع صلح طالبان رو با حکومت افغانستان یکی از بخشای کمپاین انتخاباتی خود داشته باشه، فشار بیاره بالای پاکستان یا پاکستان قناعت بده که این پروسه جدا همکاری کنه؟ بعد سلام عرض ادب خدمت شما جناب آقای دهوتی، جناب والیس و بیننده ها. من میخوام که تنها سفر باور میاد که سفر عمران خان تنها مسئله صلح افغانستان و سرنوشت جنگ نیست، زیادتر بود اقتصادی و روابط دیپلماتیک مد نظر گرفته میشه. بله، اما یک بخش سیاسی فکر میکنه که بخش اقتصاد پاکستان و روابط دیپلماتیک شما وابسته حالا به صلح افغانستان باشه؟ هیچ همکاری میکنی در مورد اقتصاد و من میخوام توضیحتم. بله، از روزی که عمران خان به قدرت رسید بسیار علاقمندی داشت که زمینه روابط با امریکا درست بسازه، به خاطر اینکه دونالد ترامپ انتقادات سختی را علیه پاکستان کرد و تعذیراتی کمکایی که میکرد وضع کرد. پاکستانیات از نگاه دیپلماسی خود تلاش کردند، نتانستند. بعد از عمران خان و دستگاه دیپلماتی از او زیادتر تلاش کردند توسط محمد بن سلمان ولیعهد عربستان سعودی. ولیعهد عربستان سعودی روابط بسیار نزدیکی به دختر ترامپ و دومادش کوچنر داره، روابط اقتصادی مافیایی و تجارتی داره. از اون نگاه اینا تانستن که ترامپ قناعت بتن که در سفری که عمران خان در امریکا میکنه ترامپ با او ملاقات کنه. قبلا این سفری تا بود که تنها معاون رئیس جمهور با او ملاقات میکنه، نه ترامپ. بنان محمد بن سلمان کوچنر دومادی ترامپ و دخترش وسیله شدن که ملاقات کن. اما در این ملاقات ابعادی مختلفی نهفته است. یک، عمران خان تلاش میکنه که به ترامپ یا به دستگاه دیپلماسی امریکا بگویه که پاکستان نسبت به هر کسی دیگری در صلح افغانستان و آوردن طالبان سر میز مذاکره شما رو بهتر کمک کرده میتونه. دوم، مشکلات اقتصادی که شما مصارف هنگفت که در افغانستان دارین، اگر سرنوشت جنگ افغانستان شما به ما به پاکستانی ها بتین، نسبت به هر کس دیگری ما بیشتر کمک کرده میتونیم. شما سالانه میلیاردها دلار مصرف کنین، اگر 30% این مصرفه شما به پاکستان بدین، ما گردش افغانستان رو به نفع منافع ملی امریکا میچرخونیم. این خواسته دوم. سوم، خب سید صاحب یک وقفه کوتاه میگیرم، دوباره به شما برمیگردم، از همینجای ادامه میدیم. تلنگ دمی روز تا بس دارم. بیام سلیم خب، بانک های جهانی هم مکلفیت یا مجبوریت دارن که با امریکا روابطی داشته باشند. با کوچکترین اشاره ترامپ میتونه که بعضی قرضه ها را به پاکستان بتن و کمک کنن. یعنی سفر عجیب. و من باور دارم که عمران خان، چون شما میفهمین که اولین دفعه در طول تاریخ پاکستان اولین سفری به امریکا که جنرال باجوا لوی درستیز با نخست وزیر یک جا میروه، رئیس آسای همراهش است، رئیس ارتش همراهش است، وزیر خارجه همراهش است و یک تعداد دیپلمات های دیگه همراهش است. سه اصل است اینجا. عمران خان میگوید که ما شما را کمک میکنیم، به ما اعتماد کنیم، تظاهرات خود قد از تظاهرات منصرف شین، به ما اعتماد کنین، اگر مجموع سرنوشت افغانستان با ما میتین خب ما بهتر میتونیم باشم. سید صاحب، شما اشاره کردید عمران خان میخواد به امریکایی‌ها و ترامپ بگه که جنگ افغانستان سرنوشت از دست ما است، ما تاثیرگذار هستیم. واقعا همونطور است؟ نه، من او تو باور ندارم. اینجا حال یک مشکل دیگه هست. مشکل دیگه است که من نمیگم که طالبا، یک تعداد گروه طالبا به پاکستان روابط نداره، من نمیگم که باعثی نداره، اما حالا روابط طالبا یا مخالفین دولت افغانستان ابعادی وسیع‌تری گرفته. من به شما چه میگم؟ هسته سیاسی طالبان، کلیدشون، رشتهشون به دست قطر است، به دوه است، هسته سیاسی دوه با سعودی روابطی خرابی داره، با پاکستان روابط نیک نداره. پاکستان با سعودی ها بسیار نزدیکه. قطر بسیار تلاش میکنه که پاکستان از این گفتگوها ثمره نبره. حرف دیگه،
شما میفهمید که قطر در دنیای امروز اخوان المسلمین حمایت میکنه و عربستان سعودی سلفی ها را و وهابی ها را حمایت میکنه. این مشکلی دیگه است. من برات میگم که اگر آقای عمران خان وعده هم بده که ما طالبا را به سر میز مذاکره با دولت افغانستان میاریم، هرگز طالبای قطر نخواهد بود. اما فکر میکنی که ماشین جنگی طالبا هنوز هم در کنترل پاکستان باشه؟ طالبایی که جنگ در میدان جنگ هستن، خانه هایشان در پاکستان است. من میگم پاکستان نقش داره اما نه از آم تا تام. تشکر، برمیگردم انشاءالله. دهتی سیب یو بله مسئله، فکر کوئی چه در افغانستان در سول پتراو یا در جنگ پتراو بندی سیمیز او نریوال اجماع مثبت خواهد روان وی او در جوریدو پا حال کیوی در سفر تا پا کتو کنه تاسو بلی زوی نور تا بوره. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام تاسو سیدی سیب بندیزی سیب افستاسو درنو لدون کتا. از ما بارده دی چه در سفر که موده پاکستان دی یو ډیر نږدې تاریخ سره ونه څېړو، نو زه فکر کوم چې موږ به ډیر نږدې او وړاندوینې ونه شو کړی. پاکستان یو ځیرک دولت دی، هوښیار او مجرب دولت دی او په لوبو کې ډیر لوبیدلی دولت دی د پاکستان د ګټو لپاره. پاکستان کله چې ایجاد شو په سیمه کې ډیر ضعیف او ناتوانه هیواد و، ولې داسې ولوبېدی چې د افغانستان د جګړې نه یې دوی ډیره لویه ګټه پورته کړه. د اتومي بم چښتن شو او په اول مذاکراتو کې چې کله چې په ایران کې د امریکې د استخباراتي وسایل د کنټرول د آسیا میانه دغه د پاره د منځه ولاړ، پاکستان دستي قرارداد امضا کړی او له هغې نه وروسته ضیاء الحق پنځمنۍ تیږه امریکایانو ته کېښوده او د اول ځل دپاره یې ورته وویل چې د اتومي بم هغه خبره پروګرام تاسو هیره کړئ او موږ پرېږدي چې د پروګرام په مخې دوی موافق شول عملا. او دغه نه وروسته د افغانستان په جګړه کې دوی وویل چې ټول امکانات به زموږ په لاس کې وي او موږ به په دې کې پیشتازي وو د رهبري او د قصب زموږ وي. او په دې نتیجه کې دوی وتوانېدل چې د همدغې جګړې نه د ډېرو هوښیارو سیاستونو په نتیجه کې دوی په سیمه کې یو غښتلی هیواد شي عملا او پر سیاستونو باندې تاثیر ګذار وي. په دغه اوس شرایطو کې زه ډېر په دې باور نه یم چې امریکا به د فشار د لارې نه پاکستان دې ته وادار کړي چې دوی په خط ولاړ شي، بلکې پاکستان دی چې باید یو څه ترلاسه کړي او بیا د افغانستان په مسئله کې نوي سیاستونه دي سره. یعنی په انګلیسي اصطلاح باندې یو ډیل ته تللی چې ډیلو کې امریکایانو سره قطعا ډیل ته تللی، دا ځکه تللی چې پاکستان د ټولو لکه دوستانو چې اشاره ورته وکړه د ټولو اقتصادي ستونزو سره په دې سیمه کې هغه اوس پاکستانی پخوانی پاکستان نه دی، هغه اوس بدیل امکانات په سیمه کې لري. تاسو فکر وکړئ تنها گوادر په بندر کې چینایان شپږ څلوېښت میلیارده ډالره سرمایه گذاری کړي او د یو کوربند او یوې لارې هغه یې تقریبا څلور سوه پنځه سوه میلیارده ډالر ته رسي چې دوی پلان کړی ده. همدغسې اړیکې له نورو هیوادونو سره مثلا عربستان سعودي د دې یو ډېر سخت ملاتړی دی لکه سیدي صاحب چې ووایي د دغو مذاکرو په جوړونو کې دوی نقش درلودې. د دې په خاطر باندې ده چې د پاکستان د نورو غوښتنو تر منځ یوه غوښتنه د پردې تشاده ده چې دوی ته د افغانستان مثلا لکه سیدي صاحب چې ورکړي، ولې په سر کې ده چې د طالبانو د جوړښت او رهبری مسله دوی ته وسپارل شي. دا په دې معنا باندې ده چې پاکستان پخوانی تسلط پر طالبانو باندې نه لري، په یو برخه باندې لري او دا د دې یو له غوښتنو څخه ده چې زما باور ده دی شاید که لږ در برسیره شي او صحنې ته راشي نو زما باور ده دی چې دغه برخه چې په قطر کې ده او سیاسي دفتر دی شاید دوی عکس العمل هم وښیي په دې مسئله کې. په دې خاطر باندې ده چې په سیمه کې د ملي جمعه خنده را منځته کړي د مبخواهم ویلي یو نوه هماهنګي او نږدېوالی دا په د اوس مرحله کې ډیر ستونمن شوي عملا. یعنی هیله مندې ښودلی شو چې عمران خان او ټرمپ سره وګوري او په افغانستان کې د جګړې د کمښت یا د سولې د پروسې په پرمختګ کې اوس راځو دي چې جګړه دغه یو سنتي تفکر چې وجود لري چې پاکستان کولی شي په افغانستان کې جګړه ختمه کړي هغه کې دا اوس ډېره دقیقه نه ده، دا یو معینه فسادي تاثر گذاري لري. تاسو فکر وکړئ چې هند
په منطقه کې په دو سیمه کې یو لوی اتمی اقتصادي قدرت دی. او هم دا اوس پخوا چې پامپیو ولاړی هند ته او بیا دا اوس د پوتسل د آلمان نماینده دا ولاړی، مشخصه غوښتنه یې د هند نه دا وه چې تاسو په دغو مذاکراتو کې د نیمایي وروسته داخل شئ او په دغه ګرنټرانو کې چې وجود لري که نه په دې کې تاسو سهیم شئ. بله، تر پرون ورځې پورې هند قطعا د نه ده منلی چې طالبان یو لوبغاړی شو، چې هند قطعا د نه ده منلی چې له یو تروریستي ډلې سره د دوی په تعریف که نه له یو بې هویته ډلې سره هغوی راشي او په یو طرف کې دی په دو معامله کې قرار ونیسي. یا مثلا بخښنه غواړم، یا مثلا د اوس د ایران او د هند مسأله ډیره په شدت په دې مسأله کې یو ځای مسأله لري چې په سیمه کې راځي په ګاونډیانو کې او دغو تاثیرات دننه په افغانستان کې په لوبغاړو باندې تاسو وګورئ چې په د یوه آخره اونۍ کې په افغانستان کې د رئیس جمهور نیول یې تر کرزي او تر ټولو پورې ضد د سولې ضد غږونه راپورته شول او د دې انګیزه هغه وخت و چې کله په دوم کرد. په دې دویمه برخه د بحث کې به داخلي اجماع او د ګډوډیو ته راشو. یو بله پوښتنه که د افغانستان په قضایو کې لوبغاړي څومره ډیریږي، لکه هند ډیر شو، قطر ډیر شو، ایران شو، روسیه شو، چین شو، دا به زموږ مشکل حل کړي که نه؟ دا مشکل به لا پسې پراخه کړي. نه، زما باور ده دی چې که دغه اجماع چې اوس د امریکې او چین او روسیې تر منځ راغلی یې، بله، که دغه پخه شي چې تر اوسه ډېره د شکست په حالت کې ده، ځکه په وروسته کې بیا زه پرې غږیږم، که دا پخه شي یو موټی وي نو بیا دا تاثیر درلودلی شي د سیمې په ځینو هېوادونو یا د مذاکرې یا د یو کم امتیاز او یا د فشار په هکله چې بیا په افغانستان ته سړولی راوړي. اوس چې زه وینم په سیمه کې زموږ په ګاونډیانو کې د ملي اجماع یا د یو نوع د تفاهم د رامنځته کېدو خبرې ډېرې ټکنۍ دي. یعنی دلته ځینې هېوادونه به وي چې د هغوی ګټه به د افغانستان په سوله کې نه وي. داسې ویل کېږي، البته ځینې کارپوهان داسې وایي چې هند ګټه د افغانستان د سولې په پروسه کې نه ده چې طالبان راشي نظام کې یوځای شي یا د نظام برخه وګرځي. ایران هم چنان د ایران ګټه ویل کېږي چې د افغانستان په جګړه کې ده فعلا، ځکه امریکا سره دښمني لري، خپل جنګ په نیابتي شکل باندې په افغانستان کې مخته وړي. او بالکل، یعنی همدغه خبره ده چې ما مخکې تماس پرې ونیوئ چې ستونزې ورسره وجود لري. د اوس د پوتسل د سفر نه وروسته خلیلزاد مصمم دی چې باید هند ته ولاړ شي که وکولی شي چې هغوی په دې قانع کې چې په دو پروسه کې باید ګډون وکړي. او ایران خو خط یې کاملا جدا دی، امریکانو ورته ویلي چې تاسو مسائل د موږ د هغه نه برون دي او د ننه به تاسو لاس وهنه او دمه کوئلنډه دمې وروسته بحث دوام ورکوم. بیا هم ستړي مشئ والي صاحب، تاسو سره زما یو خو نړیوال او سیمه ییز اجماع ده چې په هغه کې مسؤلیت داسې معلومیږي چې د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ځانګړي استازي د افغانستان د سولې په پروسه کې ښاغلي خلیلزاد اخیستی وي، مختلف هېوادونو ته سفرونه کوي څو دوی قانع کړي چې د افغانستان د سولې په بهیر کې مرسته وکړي، که مرسته نه کوي یا د اقل مخالفت یې ونیکړي یا مخه یې ونیسي خنډ ونه ګرځي. دننه په افغانستان کې لکه څنګه چې مخکې د حاتي صاحب اشاره وکړه چې غږونه مختلف پورته کېږي د سولې په اړه باندې، کرزي صاحب یوه خبره وکړه که چېرته ویل د ټاکنو نه مخکې سولې پروسه نتیجه ورنکړي، توافق ته ونه رسېږي، 15 کاله به ډېر خونړی کال وي د افغانستان دپاره. همدارنګه د افغانستان حکومت همیشه دا غږ پورته کوي چې موږ موقتي سوله نه غواړو، بې عزته سوله نه غواړو. دغه مسایل فکر کوي چې دا پخپله دننه یو خنډ وي که نه؟ امریکا ته به دا خنډ دومره مهمه نه وي؟ بختیار صاحب، یو خو زموږ د موقعیت داسې ده چې هر ګاونډي به یو تشویش خپل لري. اوس موږ سره ایران دی په ګاونډ کې، ایران او سعودي یو بل سره ډېر یو سخت رقابت کې دي، بیا ایران او د امریکا سره رقابت کې دي، بیا په د موضوع د سول روانه ده د قطر او د سعودي سره جنجال ده چې په دې ناستو کې هر یو هغه خپلې ګټې لټې څنګه وکولی شي، بیا چین او امریکا ده او روسیه او امریکا ده. نو یو داسې هند او پاکستان مخکې یوه موضوع وشوه د هند، زه فکر نه کوم چې هند د سولې سره مخالفت لري، هند خپل تشویش سره دغه لري، تشویش لري چې په افغانستان کې د پاکستان نفوس د طالب له طریقه هند تشویش لري، هغه دا نه چې سولې سره مخالفت ولري. هغه سوله راشي چې هند مطمئنه شي چې د افغانستان د خاورې نه
د هند د کشمیر موضوع نور موضوعات چي اغه ته مشکل جوړيږي او یالت دغه جنجال نه زیاتيږي نه هند به ونه غواړي چې دلته د امن دغه نه جنگ نه هغه به امن غواړي هميشه نو یو خدغه موضوعات دي چې مشکلات دي په منځقه کې موږ به ایران سره ګورو او هم به چین سره او هم به روسي سره او هم د امریکا سره او هم به قطر او سعودي او ټول یو بل سره رقیبان زمنګ په پروسه کې رقیبان سره داخل شوي په منځقه رقیبان هم سره داخل شوي داخل کې دغه موضوع ده داخل کې په زیر دي چې د صلح د پاره د دې د پاره چې په خاوره کې دا مشکل حل شي او یو ملي اجماع ولري او دا ټول ته هدف یوازې افغانستان وي دس یو ده نشته حکومتي دزګه د انتخاباتو هر څه سره لږ ضعیفه کوي انتخاباتو ته اول اهمیت ورکوي د حکومت په مقابل کې سیاسيون چې په حکومت کې داخل نه دي هغه سره د ترجیح ورکوي کوله سو ګوري زه فکر کوم اکثره تو لسبه بیا سولو غواړي ځکه انتخابات خو د یو مثبت تغییر د پاره په ټوله دنیا کې چې کېږي مثبت تغییر د پاره کې هغه قانون تطبیقيږي که انتخابات د بدبختۍ او ادامه وي نو ولس سويچ وخت په ونه غواړي انتخابات شکو انتخابات دا وي چې د دې وسنۍ وضعیت نه شل فیصد وضعیت خکېږي بیا خو خدای انتخابات شي خو آیا موږ د اطمینان به ولرو چې دا فعلی وضعیت نه به شل فیصد وضعیت خو ولې په دې سرګندونو باندې یو ډول تشويش خلکو ته پیدا کیږي وسام خلک په دې باندې نه پیږي دا به عزت اصول څنګه وي یا موقتی سوله څنګه وي سوله خو نوم نه پیدا چې سوله عزت ده کله چې د بی عزت سوله خبره کیږي یا د موقتی سوله خبره کیږي نو خلک هم شکمن شي اصلا یو بدبختی دا وي وخت وسه پوری خود دین نه ارچ خپل تعریف لرو چا ځان ته انتحار دتم دین وایو او چا د انتحار په انتحار مقابل کې مو نو یو وسه پوری د دین نه او د مذهب نه د مذهب ته براشو د مذهب نه غلط تعبیر وجدا وس پکې منګه سوزو وس بدبختانه د سولې نه دغه تعبیرونه دي د سولې نه د هر چا تعبیر خپل دي د سولې نه ملي تعبیر تر اوسه پورې یوم نه دی وړاندې کړي ځکه یو سلسله وي چې هغه سیاسي رقابت کې خپل رقیب چپکول د پاره وي زم خبدای خبدای د ټول سیاسي نو د رفیلی حکومت بم په ګټه پدې کې چې کچېرې صلح واقعیا صلح یو خو زنه فواید او زنه مسائل کې چرته واقعي صلح او افغانستان د بدبختۍ نه افغانستان ته نجات ورکړي نو حکومت د خپل چوکۍ نه تیر شي او سیاسون د خپل شخصي اغه د حکومت مقابل کې د رقابت نه تیر شي ته د ملت د پاره د صلح صحیح غږ پورته کی او کچرته د سي چې حکومت وې چې موږ انتخابات کوو انتخابات موږ ته مهم دي او اساسي قانون تطبیق شنو اساسي قانون د ملک د وګړو د آرامتیا سوکالۍ د پاره اساسي قانون د ملک د وګړو د مرګ ژوند خرابول او تکلیفونه زیاتول د پاره نه چې نن د زوی اساسي قانون تطبیق شي خیر د خلکو مرینه ولی سب که چې ته احساس موجود وي پاره چا کې چې په افغانستان کې چې واګه د دوی په لاس کې ده چې دوی کولای شي او څه وکړي فکر کوي چې دوی به خان وګرځي د سولې د پروسی او د ته هڅه وکړي تاسو به ګوري چر ورځ یو خانه د طالبانو په پریدونه کې عام خلک سرتيري د بادغیس قضیه په تاسو لري تصویرونه چې موږ کمانډیز او کومه څه شکل باندې شهر ته ویلته لبل خانه بمبار کیږي ماشومان کوچنیان خزي دی خانه وجل کیږي په دې حالت کې دوی په کشمکش کې یو د سیاسيون پیول روان دي لیدل کیږي چې د افغانستان حکومت په بل لاره آیا دوی خپل ځان سره کړه فکر کړه چې دا څه دي تاسو د احساس خبره وکړه دا تیر وختونو کې سودان کې مشکل پیدا شو نو کودتا وشو او نظامی قوت راغې وینول مظاهر تظاهرات وشو یو هفته مخکې مظاهرین د دوی رهبری او هغه نظامی دوی سره کې نه یو تفاهم ته سره ورسېدل دا غنه دوه هفته مخکې ډیر کسان وژل شو کله چې احساس وی کله چې یو رهبر یو مشر یو سیاستمدار د خپل ملت غم ورسره بیا هغه دغه سیاست د خپل ملت د وګړو د ارامتیا د پاره دغه سیاست د خپل رقیب د چپکول د پاره نه نو هغه کزر ته وایم چې ممکنه امدا احساس ډیر کم وي چې هغه کې دی په د ملت باندې رحم وشي دا صلح د پاره ک صلح د انتخابات دی موږ دا نه وایو موږ وایو چې ک انتخابات د ملک امنیت قائمول شي او د دې مرګ او د دې وضعیت کمول شي خو انتخابات دی وشي ک چرته انتخابات د دې بدبختۍ او هر ورځ د دې ځوانانو د قربانۍ ادامه وي نو بیا څه معنی بیا صلح ته باید کار وشي یو بل دلیل چې دوی وایي چې کله چې وایي د صلح خبرې نږدې کیږي دلې د امتیاز تر لاسه کولو لپاره بریدونه ډیری ماته یو سوال پیدا کیږي چې اغه ډله چې غواړي چې د افغانستان د خلکو هتا د ماشومان په وینو باندې ځان ته ډیر امتیاز ترلاسه کړي کار خو وي
نو څه فکر کوي د دې انسانانو راتګ د افغانستان د سولې پروسه کې لازمي دی رنګ د انسانانو بیا ورکشي د خلکو بوینه باندې ځان ته امتیاز ترلاسه کوي نه خیر موږ به وایو چې رنګ دغه چا ورکشي افغانان سره وژني او بیګونه افغانان وژني خو اوس موږ په یو جنگي حالت کې یو منګ به وځ دا نه وایو چې د پلانې د رنگ ورکشه د پلانې د رنگ نه ورکیږي منګ به وایو چې د دې وضعیت نه دا تل سکالا مسلسل چلوې خاله خو بدبختیا نه وي دا تل سکالا مسلسل کومه نتیجه ورنکړه بل نه کومه څه ما فکر نه کوي چې یو شته بام دا ورچا چې په افغانستان کې خلک ډیر وژل هغه ته واک ورکړل شو امتیاز ورکړل شو د بون کانفرنس نیولې تیر خو چارڅو بون کانفرنس نیولې چا چې وژنې ډیر کړي وي هغه سهم ورته ورکړي اوس که دا بنسټ په دې شکل دوام لري چارڅو خلک وژنې هغه ته بننواته يم زی واک مرکه فکر کوي چې په افغانستان کې نور څوک د خلکو د وجلو څخه وډار شي پاینده کې بشري حقوق او ناقضین چا چې نقص کړي چا چې ظلم کړي او دا غي هغه تر اوسه پورې اسناد دي تر اوسه پورې هغه اسناد عام نشو څوک ونینول شو څوک قاتل ادم نشو د چا چې د ملک ظلم وکړو دا غنه پښتنه ونه شو نو ځکه خو هم دا حالت دی که چرته د ظالم نه پښتنه شوی وي که هغه تر هره چوکۍ پورې وي ورځ په ورځ به بیا خلکو سره بشري حقونه ویل کېږي چې ښځه او خاوند جنګ کې بیا کور شاته ولاړ وي چې نه بشر حقوق نقص شوي دي من نه کوم صحیح صاحب یک موضوع دیګه ای صوبت هایی که از آدرس حکومت افغانستان به نشر میرسه حکومت افغانستان به یک بازیگر قوی فعلا دی پروسه تبدیل شده یا که نه د انزوا مانده از همون خاطر به شکل صوبت هایی نمیکنه که تا مانع این پروسه شوه باور می است که حکومت افغانستان از قضاای مذاکره و صلح به شمول اداره کشور هیچ آگاهی نداره هیچ نمیفهمه که بیرونی ها به شمول امریکا و طالبان در سرنوشت افغانستان چی تصمیم میگیرن چی آینده پیش رو داره سیاست هایی را که حکومت افغانستان رهبری دولت افغانستان بازی میکنه حرکت های پوپولیستی عوام فریبانه و باعثی خود را جلوه دادن به نزد دنیا شما میدانین که هفت دور مذاکرات تیر شده تا حال گروه طالبان حاضر نشده که به سر یک میز با این دولت بشینه حاضر نشده یعنی دولت یعنی چی حتی شما دو روز پیش در پروان صحبت های آقای محب مشاور شورای امنیت شنیدین میگه طالبان هر چی زدن کابل گرفته نتونستن چقدر افتخار میکنه دولت کابل گرفته نتونستن دوم میگه که ما امیدوار هستیم که پروسه صلح به خاطر چپه کردن نظام ما نباشه اگر باشه تنها هم باشم استادگی میکنم یعنی مسئولین دولت شما این گپایشان است این خب حرف دیگه بازی سیاست به سفر عمران خان بازی که میگم کمک میزنه بله؟ شما میبینین که من خیال میکنم که پاکستان جناب آقای داوودی و جناب ولی صاحب گفتن دقیق گفتن پاکستان در دیپلماسی خود هم دیپلماسی تهاجمی را میفهمه هم دیپلماسی ترمیمی را میدانه که ما مسلک ماست ببینین امریکا هم قبلا به پاکستانی و یک نوع چراغ سبزشان داده نهضت بلوچستان در لیست سیاه شامل کرد امریکا یعنی امتیاز دادن شروع شده به پاکستان این خاری بغلی بود برای پاکستانی ها دوم حافظ سعیدی که 10 سال میشه آزاد میگشت همزمان با سفر عمران خان پاکستان اعلان کرد که ما او را به زندان بردیم بدبختی است که ترم از حافظ سعید تال خبر نبود که کی است سوم مشکل دیگه ای که پاکستانی ها دارن پشتون قرزنگ است پشتون قرزنگ اگر مرا دوستان منت نکنن معلومات که میدارم از طرف امریکا حمایت میشد به خاطر سرکوبی پاکستان عمران خان که اگر شما انسان نمیشین ما منطقه دیگه ای را آزاد میکنیم مومن خان تقاضا خواهد کرد که این پشتو قرزنگ را کمک خونزا کنین کم کنین بله تشکر سید صاحب یک وقفه میگیرم دوباره برمیگردم با سیاست عمران خان یک سوال دارم از شما تلند دمی روز تا بحث دوام ورکو به همستیل میشه در مورد عمران خان خب در داخل افغانستان شما رو بی‌باور هستند که عمران خان پاکستان تباه خواهد کرد عمران خان یک سیاستمدار نیست به عمران خان تشریفات نامد در امریکا و در میلی بس روانش کردن و هیچ کس به پذیرایش نامد این واقعا نموتر است یعنی عمران خان سیاست رو به پیش گرفته که پاکستان از بحران بکشه ببینین پاکستانی ها یک اصطلاحی دارن ولی سه بزر میخواهیم میگه سبس پیلی پاکستان از همه چیز به ما پاکستان مهمتر است اگر عمران خان به سرویس رای کنن اگر به کروچی مشروط بر این که منافع ملی پاکستان تحقق یافت مشکل نیه اما از سیاست عمران خان گفتیم من عمران خان بسیار از نزدیک میشناسم یعنی زمانی که من دیپلمات بودم و باش دیدم بدنم دیدم عمران خان از کرک پشاور است از کرک پشاور با
بچه کرم خان است با قوم نیازی است اصلا نه پشتون نیازی است اما من چی میگم عمران خان یعنی اردو عمران خان یعنی فوج اردن خان یعنی آیسای این همه عمران خان به زور و بازوی اردوی پاکستان به قدرت رسیده اردوی پاکستان سیاست میکنه عمران خان کاغذ بادبادکی بیش نیست در سیاست پاکستان هر وقتی که اردوی پاکستان تصمیم بگیره که با افغانستان صلح میکنیم با دنیا صلح مشکل نداره اگر شما بگون که گرداننده سیاست موجود پاکستان عمران خان است اشتباه میکنید تشکر انشاءالله برمیگردم دیاتی سیبی اول خبره چه همیشه دا خبره که دلو چه در پاکستان سیاست یا پا پاکستان که هغه څوک چې اخری خبره کوي او هغه ارزښت لري پاوز او استخبارات دی فکر کوي چې دازل عمران خان د دې لپاره لزان سره دی سفر ته هم د پاوز مشر هم د استخباراتو مشر لزان سره وړي څو امریکایان تقنات ورکي امریکایان په دې پوه کې چې دا خلک هم راغلي دي تاسو چاره فیصله کوي یاره پریکړه کوي دا به عملي کیږي بله تاسو فکر وکړئ چې یعنی دازل سفر دغه پاکستانی هیئت امریکې ته دا به د دوی په ستراتیژیکو مناسباتو کې یو نوی فصل پرانیزي دا تنها د افغانستان قضیه هم نه ده دا مختلف جهتونه لري حتی د اتمي وسلو تر سطح پورې لیا په دغه پټو مذاکراتو کې شامل دي د دې خاطر ده چې دوی ټول هغه برخه چې په پاکستان کې صلاحیت لري د حکومت کولو او د تعهداتو او د معاهدو د تغییر د ستراتیژۍ او د سیاستونو د یو ځای دوی هلته سفر کړی دی د عمران خان نه دی بولی بلکې دوی عمران خان هلته بولی دی او بیا باید بله فصل د دې دپاره نه وي چې بیا عمران خان ووایي چې دا خو زه د ما ایسای مشر سره او پاوچ سره او باجوا سره له دې سره باید هغه کوم پر دې برنامه تقریبا د هغه کمترینې د یوه کال نه را په دې خوا کار شوی دی بله او دغه اخر زمینه سازي لکه چې سیدی صاحب وویل چې ده بین سلمان او ده کوشنر دوی او په دې کې یو بل امریکایي سناتور ګراهام په دو کې ډېر زیات نقش درلودې مخکې له مخکې نه پر ټولو مسایلو باندې کار شوی دی د دې خاطره ده چې دغه هیئت او دغه ناسته او مذاکره چې د درې ورځو لپاره ده دا به ډېره معثره او مهمه وي هم د امریکا د موخو دپاره په سیمه کې او هم د پاکستان دپاره خو هغه لویه بدبختي چې ده هغه ده ده چې په دې کې به افغانستان هېڅ څه ترلاسه نه کړي بحث به وکړو چې تاسو د افغانستان د نو دی باندې مختلف ورخون سره په تماس کې اسي خصوصا د افغانستان د سولې په تړاو باندې که تاسو پښتنه وکړم چې څه فکر کوي څه جریان لري او بل اخر د افغانستان وضعیت کومي خواته زي امریکایان له پاکستانیانو سره په څه باندې بوخت وي څه نتیجې ته به ورسیږي او بل اخر د افغانستان دغه د سولې پروسه چې پیل شوی د امریکایانو طالبانو ترمنځ د دې اخري پایله به څه څومره وخت کې به د نتایج معلومه شي زما باور ده چې پاکستان د 2001 کال نه را په دې خو یو ستراتیژي تعین کړه بله او په دې کې نه مؤسسې لابیګری په امریکا کې دوی په اختیار کې درلودې پرته له دې نه چې اوس عربستان سعودي و ده کنه کې راځي دغه یو ستراتیژي وغه ده چې تاسو دغه د افغانستان قضیه او په سیمه کې تاسو د اهدافو او د دې مسله د سړې جګړې په دوران په څیر زموږ سره یو توافق ته ورسي نور د مثلا موږ ته راپرېږدي او موږ د دې مسؤلیت اخلو چې دا موږ خبرې کولی شو چې تر ډېره د دې په مقابل کې مقاومت وجود درلودی او بدبختانه چې د افغانستان زعما و د 2013 کال نه تر دننه پورې د دغې سیاست لپاره د پاکستان په ژرنده اوبه واچولې او دغه اوس هم دوی کومک ورته کوي چې امریکا پر پاکستان دغه څه باور وکړي د ځکه چې په اتلسو کلو کې او په خصوص د کرزي په حواله کې د 2014 پورې هغه فرصتونه چې افغانستان نسبی بدیل شوی وای نسبی او د متحدینو سره چې راغلل میلیاردونه ډالره وسلې او تخنیکي امکانات یې راوړل او دوی حداقل دغه نسبی اتحاد ساتلی وای دی متاسفانه چې د افغانستان د خودکفایي امکانات هم د لاسه ورکړ سوله یې هم سپوتاش کړه او بالاخره هغه
فرصت د افغانستان وخت دی چې امریکا یو څه قتل چې کشیره دلته کفایت وجود ولري وي او زعیم وي او دولت شي دا به ورو په ورو په لسو پنځو لس شلو کالو کې به دغه د ستراتیژیک متحد چې دوی په سیمه کې پاکستان و شاید افغانستان وي چې په ورو ورو د منافع او موقعیت جغرافي لحاظ ورته ډېر با اهمیت و دغې مسلې ته زموږ زعیمانو کومک وکړي. د اوس هم په دغه مرحله کې چې هلته د لوبه روانه وه مخکې له دې نه دوی آگاه و دی اوسل مسایلو نه دوی باید هغه سیاستونه کړي وای چې دوی د امریکا د ځان سره نږدې کړي وای په نسبي لحاظ. ولې برعکس یې کرزی د امریکا د سولې په مقابل کې موضوعګیري وکړه تر اوسه پورې درې څلور ورځې مخکې په سرینا کې یو کنفرانس هم ورغلی و. اول ته یې د ایران د ګټو د چین د ګټو او د نورو د ګټو په نیابت د افغانستان ګټې هغه کې په امریکا باندې حمله وکړه. حال دا چې زما باور ده چې تر نیمې آینده پورې افغانستان یو رښتینی جهانی متحد او سیمه ایز متحد ته نیاز لري ځکه زموږ اقتصادي تشه عملیاتي تشه بیا هم لنډه پوښتنه ما تکرار کوم چې دغه وړۍ به شړې شي پیل شوې وړۍ زما باور دی. بله څومره وخت یعنی فکر کوي باور دی ستاسو په فکر وی چې دغه اوس ولې ټول اختلافات په دغه دو اونیو کې بله یو نوع تحریک پیدا کوي د سیمې د هیوادونو د ګاونډي هیوادونو او د هغو پر نیابت په افغانستان کې د جمهور رئیس آخره یوه اونۍ موضوعګیري دا د دو قاتل از اتو میاشتو نه یوه بخلافه وه. مثلا د کرزي رامنځته کېدل او دوستي فعالېدل چې ځه چین ته او ځه هند ته او ځه روسیې ته یعنې دا د دې ښکارندوی کوي چې یو مسله نږدې کېدو باندې د نتیجې ته رسېږي. دا هغه د خطر زنګ دی دوی ته چې دوی یې ټول هڅولي دي چې زما باور ده دی چې که ډېر جدي مشکلات په سیمه کې رامنځته نه شي او دغه مقاومت آرامه شي زما باور دی چې مخکې له انتخاباتو نه او هیله مند یم چې د سولې یو پیمان امضا شي او له موږ له دغو زهر د جامو نه چې چخویې او درواغځنې انتخابات دي او دا نه د ډیموکراسۍ د تمثیل دپاره دي نه د خلکو د حقوقو دپاره دي دا به بیا یو څوک راولي او مغه د هغه خبره چې پنځه کاله به نور موږ په وینو کې پراته وو چې بیا سوله ډېره مننه کوم کور ودان ته لنډه دمې وروسته بحث ته دوام ورکوو. بیا هم ستړي مشه والي صاحب بحث چم بندي کوم فقط دوه دقیقې وخت رسیږي غواړم پوښتنه وکړم چې مخکې د حیاتي صاحب اشاره وکړه ما هم دا خبره اورېدلې چې کرزي صاحب ویلي چې هغه سوله چې امریکا غواړي دلته سوله وکړي طالبان راولي او په نتیجه کې پر ایران باندې حمله وکړي موږ ته د منلو وړ نه دی. نو ما خو خبر هم داسې ولست نه فکر چې دقیق به هم داسې ویلي که معنا به یې بله. نو که چېرته زموږ یو لوی سیاستمدار په دې فکر کې وي چې د افغانستان د خلکو وینې درول ورته لومړیتوب نه لري د ایران حمله ورته لومړیتوب لري فکر کوي چې موږ به سوکالۍ ته ورسیږو؟ ها یو خو به تعبیر درشه ښه دا ده چې هغه څوک چې یو وینا لري باید دغه هدف دې څه یو ته موږ ظاهرا موضوع اخلو خو کېدای شي دا هدف هم وي چې د افغانستان خاوره باید یو ګاونډي مقابل کې دغه ونه شي داغه په خاطر استفاده استعمال نشي که یو خدای موضوع دا زمونږه همیشه غږ دی چې افغانستان امریکایان کوزل ته دي د یو مشکل په اساس باندې ولې د افغانستان خاورې نه باید زمونږه غونډیان ته چې کاغه موږ سره خره وبد لري وبد وبد لري د افغانستان خاوره د امریکا په خپل سر باندې د افغانستان خاوره دغه مقابل کې استفاده کی او دویمه دا ده چې زه فکر نه کوم چې کارځي صاحب ته یا بل دغه سم شرط دی د ایران او د بل او د بل ګټه مهمه او د خپل وطن نه د خپل خلکو نه خو د افغانستان د صلح موضوع د سیو حالت رسیدل چې کله منګ دیته خوشبینه شو کړو تر شک د نگانه ګورو مخکې مسایدی صاحب ته اشاره وکړل چې د نن نظام کوم تقریبا څنګه دی خبر دا سره واندې نو کلم چې بحثونه کیږي یو ځله د شک د نو ته قتل کیږي او همدغه سي په دې روابطو کې مده نن یو سړی زمونږ غرور سبا زمونږ دشمني نن زمونږ دشمني سبا زمونږ غرور په دا بحث دغه شوی دی یو ستراتیژیک بس د امریکا سره روابط د ایران سره روابط په منطقه کې روابط د دې لپاره یو ستراتیژیک بحث نشته یو ستراتیژي وجود نه لري هغه لکه ایمرجنسي په شان دی منګه نن یو خبره یو سبا بل خبره نو خو بهتره دا ده چې راغلی فرصت
فرصت نه چې وس کم فرصت مخې ته راغلی د سولې لپاره او یو زمینه مساعده شوې ده د سیاستونو سره ناستې او یا د حکومتي چارواکو سره اوس په قدر کې ناستې وجدا چې کپارما په اړه دغه باندې تللي نوان باندې تللي حکومتي چارواکي نو دې زمینه نه باید درست استفاده وشي او دا شخصي غوښتنه نه د رقیب د وهلونه د سیاسي رقیب وهلونه د سولې په معنا باندې او یا د سولې په حمایت کې او د سولې په مخالفت کې د دې نه لاس واخیستل چې تر څو افغانستان کې امن راشي ډیره مننه کوم سید صاحب یک موضوع دیگه خب سران حکومت افغانستان بعض وخت صحبتای میکنن کې بینوان یک افغان بعض وقت همی غرورشان خوش آدم میه اما پسان که باز فکر میکنی که غرور چی رقم خب یا تا نمیفهمن که صلح میه صلح با عزت است یا بی عزت خب وقتی که سران حکومت نمیفهمه ما خو یک خبرنگار یا مردم عادی چی بفهمه یعنی به معنا که یا خبر نیستن یا گفته میشه که مل مطمئن نیستن که انتخابات بریم یا اول پروسه صلح به نتیجه میرسه پس بی خبر یا به معنای چیز ضعف در خود از این هاست یعنی امریکایی ها یا را تحویل نمیگیرن امیدوارم که وقت کمک یاری کنه اول خو شما اگر در قضایای ملی یا بین المللی چی مذاکره چی صلح شما در جریان نباشید چی گفته میتونید دوم یک وقتی چرچل گفته بود سیاست مداره که اوضاع مملکت خود شش ماه پشمینی کرده نتونه حق نداره که سیاست کنه اینا او توان را هم ندارن او انرژی را هم ندارن و اینا سیاست مداره ما زیادتر مشروف انتخابات هستن بنابراین چون در داخل قضایا نیستن کسی به اونا حق نمیته این صلاحیت نمیته هوایی گپ میزنن بنابراین هرچی که میگن قابل بحث نیست یک دو کلمه دیگه بیشتر جناب شما جناب پلیس پرسون کردین به ارتباطی صحبت آقای کرزی که من مدافع آقای کرزی نیستم ولی یک چیز میگم من ایس یک افغان خدا نکنه که جنگ بین ایران و امریکا شروع شه تجربه ای که من دارم به ارتباط نوشتم کردم اگر جنگ آغاز میشه اولین نقطه ای که برای منابع امر ایرانی ها نزدیک است افغانستان است شوروک خواهد زد شیندن خواهد زد بگرام خواهد زد و باعث تباهی مردم افغانستانه من امیدوار هستم که نظر آقای کرزی ای بوده باشه و دومش بله. بدون شک امریکایی از بگرام پرواز خواهد کرد ایران خواهد زد مشهد و دیگه رو که ما در آتش میسوزیم من فکر میکنم اما فکر میکنه سید صاحب ببخشید که ما با امریکا یک توافقنامه امنیتی داریم یک بندش هم است که خاک افغانستان به ضد هیچ کشور استفاده نخواهد شد که امریکا از افغانستان به استفاده کنن امضا خو کردیم ولی دیگه بس نکنم دیگه امضا خو کردیم اگر بتونیم دیگه هم چیزای ما امضا یک دو کلمه دیگه میگم ببینید همزمان با سفر عمران خان که من ضرور میدانم شو یاد شما باشه که همزمان با سفر عمران خان به دستور عمران خان قانون افسیار از پاکستان لغو شد فرمان داد که دیگه قانون افسیار نمیچاله یعنی دیگر قبایلی نیست دوم انتخابات کرد در قبایل وکیل تعیین کرد این بازی ها بسیار بازی های پررنگ و خطرناکی هست در این منطقه این را سیاسی نو حرف آخر من ما باور آخر می است که با همین شیوه که ما امنیتی نداریم با همین شیوه که رقابت ها غیر حقوقی و اصولی هست اگر که اول لاخو نمیشه انتخابات اگر انتخابات برگزار شه باعث آرامش نمیشه کشور به طرف بحران خطرناکتر میبره که از حال که ما حالت ما مشکلزاتر و بحرانی تر میشه تشکر دهاتی سیب بعد جا با دیکوم دقا زین مسائل چی یاد شد چه پاکستان در امتیاز به شکل بنده تروس پوری ورکل شیوی دی ده بلوچان و موضوع و افسیار قانون و نور مسائل تا اشاره وشو ده با امریکایان طالبان و سر پاکستان تا یعنی ده پرده ترشا کومی معاملی تا دیر نجدی شیوی چه دقا امتیازات ورکل شو کنه امریکایان هم عجله وکره مخکل دینه چه ده افغانستان ده سول مسئله معلومه چه زین امتیازات پاکستان تا ورکل از ما باور داده چه ده پاکستان ده دولت وخیاری او ډیر فعال دیپلوماسي و چې دوی وکاروله او د دغه موقعیت یا د دغه احتیاج د امریکنه لکپټر کې شو وسګه پورته کا پاکستان ز فکر کوم چې نه تنه ده بلکې پاکستان څه امتیازات نور هم ترلاسه کړي مثلا د دغه اغزین سیم تیرول د امتیاز دی پاکستان ته څوک کې چې وکړي امریکا سره شوه ده که څوک غواړي که څوک نه غواړي دا چاله خوښ شوی دا امتیاز چې پاکستان ترلاسه کړی دی همدر ډول مثلا دوی د قبایلو کې انتخابات کنه چې دوستان یاد کړه او بل خبره هغه دا ده چې تر اوسه پاکستان محاسبه ده چې په افغانستان کې په 13 کلو کې یو زیدي پاکستانی دولت دی ولې کله چې دا دولت یا نیمایی یا څلوېښت یا شپېته عملا ویشل کېږي دا بل امتیاز دی پاکستان لپاره
چې پاکستان عملاً یعنی څومره چې ملي وحدت حکومت وایي چې ما پاکستان انزوا ته بوله دې ګټه به خطر نه بابا ګور زبې یو خبره وکم دغه دولت چې موږ ټول پیژنو بله ځکه په لوی سیاستونو کې تاثیر یو پښتونه لري پښتونه ولا اقتصادي ده پښتونه دوه نظامی ده دفاعي ده استخباراتي ده او بالاخره یو فعال ډیپلوماسي ده دغه د سګا چې د اتلس کالو کې را جوړه شوې ده کلینري چې مقرر کړي دغه دکترین د سیاست خارجي د افغانستان ته در اوخه د څو قادر دي د دې وی هفته د پاره خارجي سیاست کې ثبات نه لري دغه تاثیرات چې دوی ولدي زما باور ده دي چې زموږ په د منطقه کې دلته یو ضعیف دولت بود همسایګي کې چې تاسو په ګوته کولای شئ د افغانستان دولت د سکول نور نه قادر کی چې په سیمه په هیوادونو باندې د خپل پښتونې پر اساس باندې هغه وکړي یو خبره ته زه راځم هغه عدد زما باور ده دي چې په جنگ کې او په سوله کې بهرنیان خپلې ګټې پورته کوي هر څوک خپل تناسب په سیمه کې په نړۍ کې هغه څه چې خالی ده یوه تشه ده او هغه د دغو سیاسینو په وجود کې ده چې د اوس هم دی د بیګانه او د ګټې بله په نیابت کې مدافع دي نه د افغانستان زه غواړم د کرزي خبرې ته دقیقه اشاره وکړم د دوو انډیوالانو ته او په لنډه توګه زه په د سیمینار کې هم ده وی چې باید د افغانستان د خاور نه د ایران پر ضد د جنگ د افغانستان استفاده وشي په جنگ په شکل ونه شي زما باور ده چې دا منطقې ته یا د افغانستان موقعیت یا د تعهداتو نه چې زموږ همسایه دي باید کار ونه شي دا نه و زما باور ده چې د کرزي هغه تاریخ چې ده ایران سره دوی لري هغه تور خلطه چې ورته راوړلې او په ار کې د رئیس جمهور دی ایران ورته وی چې د ملک اشغال دی او د یولس مینرای باندې د ارغله ور جمهور شوی و دا هغه حق سکوت دی او د خپل ګټو لپاره لبیګانه و سره د ټول مشران زی بلا استثناء وایم په ار تریبیون محکمه کې جوړه سرازری دی د وسم د بیګانه و د سیاستونو د ګټو لپاره او د ځان د ګټو لپاره ډیر مننه کوم د هاتي صاحب تاسو نو تاسو ټول نه چې په دې باس کې ګډون وکړ کور مو ودان تاسو لیدونکو نه مننه کوم چې تر دې د مو زموږ ملتیا وکړه تر بیا د خدای په امان